خوره کیسه ستا قربان سن کیسه خو نو یو وخت ورور جان دادی د اختر دریمه د کسلره موره د لوی اختر پر مشین روډ باندې د نالی سه چراو ختل ورور په ما دا ګوریزین موټر کې یو خیالور نه است د تورې نه کې پر سترګو دی خاص لکه نغمه دای شایسته شده ده بس هغه یو وی جڑا ور سر ولار دی دا ټوټه دا ګوریزین چلی دی ناکړه ته دوری روان زو دا سر سراش او ماریم ډیرم دا سیم چې په تط په غټه نسم اخیری که ورور جان د دې موبایل په لاس کې دی په غوښ کې هلو هلو کل گپ کوي ما سوچ وکړ چې چې و د دې خو ور سره ورسې نو خو عمله نه پر کیږي در سلی دی د غټه نه پر کیږي پر راسته لاس د دې پر سیډ باندې ور سره لمی سانان څوک دوری روان دي څوک دوری روان دي زما دا سوچ فکر دی چې اوس د دې لاس ته لاس څنګه ور اچي موبایل څنګه ځینې اخلي دې د غوښ سره نیولی دی وان بسم الله توکلت على الله يا الله دا کار کوم نه پرې دم سودا مې سو الله پروردگار برای پر را کی چې دا ونې دې سولم دې دا سره ته وکتل ما هم لا پر وک هم لا پر وک له دې نه سره ټالی ټالی خو خیر دې پر زور ور سون د لاس مې جن وخت تی دا د ټوټ د موټر راکته کېدل زونه لته جن کړته سو ایش اولا علم رو را جانل تمو ساکی تور که ساکی وای او یا و بلتی سر وای وای پسو دی زور تم بس را که یو پینزه زر روپی را که وای تو وای مغزی دی خراب دی دی پینزه سر روپی موبایل پا پینزه زر خرسه زور تان دا دیر که متی موبایل دی وای یا بس یو پینزه توکه ندر که وم بالا یا واری پین ندر که مال ما خپل موبایل را که پر موبایل بانجی مسکال را لی وای هلو بیشارم بیشارم کی در ایتم ہمارے بی بی کا آج سے موبائل چوری کیا اگر ہمارا سامنے آ گیا تم کو گولی مارے گا مارے بھائی تمہارا گولی کو خدا زمین پر نہیں گرا ہے سمجھا تم اتنا دلاور ہے کہ مثال اپنا بی بی کا آج موبائل دیا ہے یہ نہیں دیکھ رہا ہے کہ خرما روڈ میں پی ہو رہا ہے بکے سکے لوگ ادھر آتا جاتا ہے تو بس یہ ہمارے تمہارا ایک مرتبہ خدا کا واسطے ہمارے سامنے آ جاؤ ہم تمہار کو گولی ماریں گا ہمار تول مال ہم نفتوڑی پاگل ہے کہ ایک مرتبہ تمہارا بی بی کا آج سے موبیل چھین لیا دوسرا مرتبہ تمہارا سامنے آ جاتا ہوں ہمارا مغز خراب ہے کیا ہے بس موبیل میں ورکی پا دو ہزار روپی را کی بنزٹ وکن مال بھائی صاحب ابھی سودا تمہارا موبیل کا روانہ ہے نا دو ہزار روپیہ اور پانچ ٹوکن ایروین کا یہ ہمارے کو اللہ تعالیٰ نے دیا